بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الإمام بخاري رحمه الله په دغه مشهور کتاب کې چې هغه مشهور دی په صحیح بخاری باندې، دغه دغه مبارک کتاب نه مونږ د کتاب الرقاق په باره کې خبره کوله. امام بخاری په هغې کې یو کتاب راوړلی چې هغې له عنوان ورکړی کتاب الرقاق. دا کتاب په بیان دا خبرو کې دی چې زړه ورسره نرمیږي، دا معنی د کتاب الرقاق، هغه خبرې چې په هغې سره زړه نرمیږي، او چې کله هم زړه نرم شي نو بیا توجه د الله طرف ته پیدا شي. د چا چې زړه نرم وي نو دی د الله نه ډېر لرې نه ځي، او د الله د دین نه غافله کیږي نه. د چا چې زړه نرم وي په ده باندې قرآن اثر کوي، په ده باندې حدیث اثر کوي، او په ده باندې وعظ او نصیحت اثر کوي. نو دا درس دا مونږ کوم دې دپاره چې دا زړونه زموږ نرم شي او د الله یره پکې پیدا شي، د الله نه یره او د الله قدر او د الله تعظیم کول، د دې لپاره موږ دا خبرې بیانو. نو د هغې په وضاحت کې یولس درسونه شیو، او دا په هغه مبارکه سلسله کې دولسم درس دی. په آخرني درس کې موږ یو باب وضاحت کړو، باب الصبر عن محارم الله، صبر کول د سنه ځان صبرول د ګناهونو نه، د هغه سنه ځان صبرول چې الله حرام کړی دی. د دې خبرې پوره وضاحت په خپل ذکر شوی و چې د دې څه معنی ده ځان صبرول د هغه سنه چې الله حرام کړی دی، او د صبر باقی اقسام غم بیان شوی و، او دا خبرم بیان شوی وه چې د دې خبرې څه تعلق دی د زړه د نرمېدو سره. د دې خبرې وضاحت هم شوی و. نن به یو نوی باب شروع کوو چې هغه امام بخاري رحمه الله راوړی دی، باب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. دا باب راوړی دی او عنوان یې ولم دقه آیت ګرځولی دی. دا آیت په سورة الطلاق کې دی، الله وی ومن يتوكل على الله فهو حسبه، چا چې ځان وسپارو په الله باندې نو الله د ده لپاره کافي دی، او الله د ده لپاره پوره شو. مطلب دا شو چې امام بخاري رحمه الله په دې باب کې د توکل مسله بیانوي، ځان سپارل الله ته، خپل کارونه سپارل الله ته. د توکل په باره کې به خبره کیږي. د توکل په باره کې زما ځان له درسونه مشتي چې یعنی خاص په دې موضوع باندې پکې صرف خبره شوي، نو هغه م اورېدی شي د فایدې دپاره. ومن يتوکل علی الله فهو حسبه، الله به د ده لپاره پوره شي. به امام بخاري د یو مشهور تابعي قول راوړی دی، الربيع ابن خثيم رحمه الله، وی هغه وی چې من کل ما ضاق علی الناس، څه مطلب دی چې الله به د ده لپاره پوره شي او الله به د ده لپاره کافي شي. وی په هر هغه څه کې به الله د ده لپاره کافي شي
کم سچی بخل کو بانی تنگ شوی دی یعنی ہر مصیبت کی با اللہ ادھر پارا کافی شی پا ہر سخت کی با اللہ ادھر پارا پورش پا ہر غم کی اللہ برد مل گرائی پا ہر زکی با اللہ یو لار جوڑی دھر پارا چی دے دری غم نوزی دے دری مصیبت نوزی دے دری تکلیف نوزی دا معنی شو ندین مخ کی چی دا حدیث ہو یو حدیث روڑے پا دے باب کی دا خبر یاد کا پا اللہ بندی توکل کول او اللہ تا زن سپارل او پا اللہ بندی زن سپارل دا زمان دا طور لار دا دا خوشحالی طرف دا کسو کم پا دنیا کی خوشحالی واری او دا چین او دا سکون جون واری نو زن دی اس پاری اللہ تا خپل کارون دی اللہ تا والکی هم دغه معنی ده د توکل سپیکری بندی ده هم دغه معنی ده د توکل چې ته رښتینی اعتماد وکړې د زړه نه په الله باندې رښتینی اعتماد د زړه نه په چا باندې په الله باندې که ته ځان ته څه فایده رسول غواړې او که ځان د نقصان نه بچ کول غواړې خو چې په دې ټولو خبرو کې ستا په الله باندې رښتینی اعتماد وي د زړه د کومې نه یو خو د خولې خبرې زه د خولې خبره نه کوم ګورې لکه دا د هر سړي په خوله باندې په ژبه باندې ده بس په الله به شي نو بس الله باندې م ځان سپارلی بس یې الله ته م خبره حواله کړې دین د بعضو خلکو تکیه کلام ته جوړ شوی اسی پا خلو باندی ہوئی نور چی حقیقت تیو گرو نو مکمل اعتمادی پر ریال بانی دی مکمل اعتماد والعیاذ باللہ آگا پا ڈالر باندی دی مکمل اعتماد آگا پا ویزہ باندی دی مکمل اعتماد پا پلانی خان سے پا پلانی ملک سے پا پلانی ڈاکٹر سے پا پلانی حکیم سے مکمل اعتماد آلتا دی او پا خلو دا یارا بس اللہ وی کئی نا ساخو اعتماد پا اللہ وانی صرف دی جیبی پوری دی تا دی زرن پا اللہ وانی اعتماد کردی چا اللہ وزمان دا کارو کی دیر لگ خلق بی او دا زی حقیقت بینو کسوک بخبکی گی اللہ دی خوشا لگی دا حقیقت تی چی دا دیر خلقو اعتماد پا اللہ باندی اگر صرف پا جو باندی دی بس یعنی وی گوری اسڑی تدو ہے چستا مثال کے گاڑے چلی اور گاڑے وہ سوزے دو یا وہ جنگی دو ٹول تباشو بیرے دا خبرو تا گورا اللہ او دا بزی خرم سے او دا بزی جون سنگ تیرو ما او دا خوزما دکان لار او دا خوزما زوی مرشو جمال پیسی گٹلی وریزی کراولو او دا خودیسو یو دا خودیسو شنو تا پوستیو که و چیشو یا خبری چی تاوی چیز ما پا اللہ من اعتماد دی دا گاڑی چی تالا چادر کرده و دا بچه چی تالا چادر کرده و دا طاقت پیسو دا گتلو چی تالا چادر کرده و دا هر سی چی تالا چادر کرده و اغرب خوشتی کنه اگر که اغرب سبب ختم شو اغرب خوشتی کنه کم رب چی تالا اغرب سبب جوڑ کرده و اگر اب کشتی کنه نستا سنگ بیا دا غلطی خبری او دا کمزوری عقیدی خبری استا دا خلی نروزی دا دلیل لی پا دی بندی وای جستا اعتماد پا اللہ بندی اگر کمزوری یقین تا زورت دی دا خبر پا یقین سرکوم چی یقین تا زورت تا پا اللہ بندی آر سڑوی زی پا اللہ یقین کم زی دکا نیم زیم صدق و اعتماد القلب ده زرنا پا اللہ بانی مضبوط یقین کو ده زرنا دیت توکل ہوئی چی ما زان سپارل دی اللہ تا ما خپل کارونا سپارل دی اللہ تا ده زرنا دیت توکل ہوئی خب بعض علماء وی تعریف کردیر ناشنا وز دیتا گورا توکل
باندې بخپوش وي خپل زړه د الله مخې ته یې خوده خپل ټول زړه راغسته د الله مخې ته یې خوده لکه څنګه چې مړی پروت وي د هغه چا مخې ته څوک چې لابي مړی چې پروت وي د چا مخې څوک چې لابي نو څه یې بکي څه چلي بس دقیق جواب دی بارک الله فیک دا مړی دا څوک چې لابي چې دی کم طرف ته اړی کم طرف ته یې نه اړی سو سره کی سو سره نه کی مړی هیڅ نشي کولی ته د خپل زړه روالی د الله مخې ته کېږي چې الله څه کوي وایي کې خیر دی الله به زما دپاره ښه لار لټوي الله به زما دپاره ښه طریقه جوړوي الله به زما په تقدیر کې هغه څه لیکلي چې همیشه ماته فایده رارسوي دې ته وایي اعتماد په الله باندې په هره وړه وړه خبره کې ستا دپاره خیر دی په هر مصیبت کې وړوکی مصیبت نه وایه غټه پورې پتا ستا دپاره بهی کې خیر دی نو په الله باندې توکل امام بخاري دا باب راوړی ښه که زه سوال وکړم چې د توکل د زړه د نرمېدو سره څه کار دی نو څه خو پوه شو چې دا بارک الله فيك دا کوشش دی ښه د جواب ورکولو چې یو سړی چې په الله باندې اعتماد کوي یو سړی چې په الله باندې اعتماد کوي د زړه نه او الله ته خپل هر څه سپاري دا سړی دی به الله پیژني که نه پیژني پیژني ځکه خو بې دا مضبوط یقین دی که نه او د چا په زړه کې چې د الله معرفت وي او د رب العالمین سره رابطه وي د هغه زړه نرمي کې سخي شخی کنه نره بی دزم منم نه چی دیو شدی دی زر سخی و غافل و دیدی پا اللہ بندی دیدی پا اللہ بندی پا صحیح مانو سر تو کلو کی دزن مانا سه درجی پورا جدا خبره زاغ اعتماد پا و بیانون چی اعتماد پا اللہ بندی دی زر دی کومی نه تا که دینی چی زر دی غافل و زر دی سخی او زړه دی د الله د دین نه او د قرآن او د حدیث نه غافلې یو د دیندارۍ نه لرې یو او یو سړی دی زړه یې نرم دی خپل رب پیژني قرآن پیژني حدیث پیژني د ده او د ده په توکل کې ځمکه او اسمان فرق وي د ده او د هغه په توکل کې د ځمکې او د اسمان فرق وي دا فرق که ته معلومول غواړې لاړ شه د یو سړي لاس نیویله چې دیندارۍ لاړ شه د یو سړي لاس نیویله چې بی دینه وي دواړه مسلمانان دي دي که نه دي که نه یو به کافر دی مسلمانان دي هر یو دا وایي زما اعتماد په چا باندې دی په الله باندې دی او هر یو دا وایي چې الله څه کوي هغه ښه کوي دا خو د هر چا په خوله ده خو ته به فرق د دې دواړو په مصیبتونو کې وینې چې دغه دینداره به لږ وخت وروسته وایي به د الله شکر دی او څه وخت وروسته د الله شکر دی وایي په دې کې خیر بس د الله فیصلې دي موږ به راضي یو چې الله راضي دی موږ به راضي یو الله دې زموږ نه راضي شي دا خبرې به زه نه اوري نه به جزه فضي نه به چري نه به چوغاري نه به د جاهلیت خبرې نه به د جاهلیت رسمونه او رواجونه وي بل طرف ته چې هغه مسلمان دی خو دینداره نه دی په دین کې کمزوری د ده په دې غم کې د جاهلیت خبرې به اوري هله وایي د ده نه بعد به موږ څه کوو ګوره دا اعتماد کې کمزورتیا ده لکه ما ووایي که دا خبره دې دپاره بیانوم چې په خوله باندې هر سړی زما په الله اعتماد اوس دې ووایي چې د ده نه بعد به موږ څه کوو د ده مکمل اعتماد دی په الله باندې نه کمزور دی ځکه چې د ده نه بعد به موږ څه کوو نو سوال دا ته چې څوک یې دی چې د نه بعد به موږ څه کوو دی چا ساتو دی چا ساتو چې ته دا وایي چې د نه بعد به زه څه کوو ښه د دې سړي په دې غم کې به تا
تد الجاهلیت کارونه مینی زان و هل گریوانش لول ویخته ویسته دسر چگی چوگاری ویر ماتم در طول خبری رو بکی بینی فرق دو وقت که داده چی آغا سره دزرد کمی نا پا اللہ بندی یقین ساتی او پا اللہ بندی اعتماد دی رشتین اعتماد او دا بل کمزوره دی بخ پرک خبرک دا دویم کمزوره دی نو توکل دی توی چی تب خپل هر سروالی و اللہ تی اسماری چی بس اللہ بزما کارسازی اللہ با زمان دا کار زمان دا پار روان کی اللہ با دا لار مات آسانی اللہ با دا کار کی اللہ با دا کار کی اللہ با دا کار کی تو گو رچ اللہ کی کنے کی تو کل خودی را تفصیلی موضوع را تفصیل لنے زمان قواسی قرآن کی زی پزی اللہ سبحانه وتعالی تو کل خبر کردی تا یوزی کی اللہ وی کتاس و مؤمنان یہ کنے نو پاگ اللہ بندی بزان سپاری وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ اللَّهُ يَكَتَّاسُ رِشْتِينِ مُؤْمِنَانِ يَيْكَنَا نو آغا اللَّه بنده بزان سباري او آغا تا بزان سباري اور سب آغا تاوالا كوي اللَّه خفل پیغمبر توي فَعْبُدُهُ وَتَوَكَّلْ عَلَيْهِ دا آغا اللَّه بندگی كوا او زانو تاو سبارا وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ اللہ وی سوک چیزان وسپاری اللہ تا اخبر کارون اللہ تا وسپاری اللہ دا پارا کافی دے او اللہ پورا دے او دا چا دا پارا چی اللہ کافی شی سم خیال کار کے بیسے نقصان باتی شی تا چی دا شپی سبال استا پا مثال کے پا محکمہ کی کیس تھی د شپې ته د یو غټ وکیل سره میلاو شو چې هغه سم مشهور وکیل دی او کیسونه ګټي که په هره طریقې کیسونه ګټلی کی او واسطې هم ډېرې دي او منډې هم ډېرې دي او تعلیم هم ډېر دی ته چې کله هغه له خپل فایل ورکي که نه پوره د شپې نو ډېر په ارام خوب کې حالانکه سبا کیس دی ولې په ارام خوب کې ځکه چې ته وایې سړی تکړه دی کیس به ګټي اوس هم خیال دی چې سړی خپل فایل الله ته حواله کړي الله به نه کامیابوي چې یو سړی خپل کار خپله مسله خپله خبره هغه عرش والا ته حواله کړي دی به مطمئن خوب نه کوي دا دیندار خلک ګوري خوشحاله وي تاسو هسې نظر وچولی کوم سړی چې دیندار وي دمی شیخ و شالی الحمدللہ الحمدللہ کل جوندے خیست جوندے غریب بمی بیمار بمی دا بچو مسئلہ بیمی نوری مسئلی بیمی دیری خبری بی بیام دے خوشالی وجدر چی دے مطمئنی چی ما خپل کار چا تا والا کردے اللہ تا او اللہ تا چی کار والی شی ناگا نکڑ وڈ کی جی فہو حسبو لکه سنگ چه اللہ وی قرآن کی دا خپل زان بباره که بالغ و امره اللہ خپل کار او چه یو کار زمواری والی یا یو کار کینو لازم سر ترسی اللہ چه یو کار کینو سر ترسی سر ترسی ومن یتوکل علی اللہ فهو حسب وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون مؤمنان دي زن وسباري بچا بندي فالله بندي الله ده جنتيانو صفت ذكر کرده گورو ده جنتيانو قرآن كي الله ده جنتيانو نعمتون ذكر کرده بيد آغا جنتيانو صفات ذكر کرده دي ولي جنت ده تردوي سكارونا كول الذين صبروا على ربهم يتوكلون ده آغا خلق ده چه دنیا كي صبر کرده وزان اسباره لأو الله تا کتدا گواری چی اللہ تاثر محبتو کی ان اللہ یحب المتوکلین اللہ مینہ کئی داغا خلق سرا چی سوک زان سپاری چاہتا زان سپاری اللہ تا اللہ داغا خلق سرا محبت کئی
یو آیت ډېر ناشنا آیت د انسان ایمان ورسره ډېر زیات شي. الله پیغمبر ته ووي ځان وسپاره چاته وتوكل على الحي الذي لا يموت ځان وسپاره هغه رب ته چې هغه ژوندی دی مرګ بې نه راځي. دا څومره جوړ آیت دی. ته که دا وایې چې زما د باچا صاحب سره ملګرتیا ده باچا صاحب مري دا وزیر اعظم دی مري دا صدر دی مري دا تڼدار دی مري دا پوجي دی مري دا خان صاحب دی به مړ کېږي دا ملک صاحب دی به مړ کېږي دا ډاکټر دی به ختمیږي دا انجینیر دی به زیرې دنیا نه په دې ټولو باندې به مرګ راځي په دې ټولو بیماریانې راځي په دې ټولو باندې خوب راځي دا ټول ستړي کېږي دا ټولو نه یېریږي. نو بیا هغه رب سره رابطه جوړه که وتوکل علی الحی الذی لا یموت هغه الله ته خپل کارونه وسپاره چې هغه باندې مرګ نه راځي دا یېره به دې نه وي. اوس هسې یو مثال درته ذکر کوم خبره به ډېره ښکلې واضح شي. یو سړی دی غریب دی او یو مالدار سړی دی هغه دا خبره کړې ده چې زه به د ده کفالت والم. ښه سړی دی دیندار سړی دی مالدار دی او دی وایي چې د دې غریب چې څومره خرچه ده هره میاشت به زه ورکو. ښه د دې غریب پوره اعتماد په الله باندې نشتي یعنی کمزوره دی بس به وایي چې کمزوره دی. نو د ده په زړه په دې ګوټ کې دا خبره پرته ده یو ځای کې که دا سړی مړ شي نو بیا به څه کېږي. دا خبره به لازم د زړه کې ګوټ کې پرتی که دا مالدار سړی مړ شي نو بیا به زما کفالت څوک کوي. ګوره دا مالدار مړ کېږي ځکه د په زړه کې دا خبره ده. دا دیندار سړی دا دیندار سړی د صدقې چې کوي د کفالت چې کوي د غریبانانو دې مړ کېږي ځکه دا غریب لږ پوهېره کېږي. نو بیا راشه واوره وتوکل علی الحی الذی لا یموت ځان وسپاره هغه رب ته او خپل کارونه وسپاره هغه رب ته چې دغه مالدار له طاقت ورکړی دی چې تا سره مرسته کوي. چې کله په دغه رب د اعتماد دی غریب ته وایه وایه دا یو چې مړ شو دا ته له چا مسخر کړی و الله په الله اعتماد ساته دا یو ختم شو بل دله پیدا کوي الله به بله لاره وباسي. ته ولې وایه ګډوډ شو ګډوډ دی په دې شو چې د اعتماد په الله باندې کمزور او ګوره مخلوق ته وی کېدی شي مړ شي بیا به زه څه کوم او کېدی شي غریب شي بیا به زه څه کوم. نه نه هغه رب باندې هر څه وسپاره او هغه ته حواله کړه هیڅوم نه کېږي. ګوره الله څه وایي په بل ځای کې وتوکل علی العزیز الرحیم او ځان وسپاره زورور او مهربان ذات. ولې الله دا دوه نومونه وویل عزیز الرحیم مهربان او زورور تا ته دا وایي. ګوره وایي زما بنده الله وایي که ما ته دې خپل هر څه حواله کړو که نه او په ما دې ځان وسپارو نو زه ګورې زورور یم هر یو کار دله کولی شم او زه ګورې مهربان یم داسې څه به نه کوم چې تاله به نقصان درکوي. که الله ته دې ځان حواله کړو الله زورور دی داسې زور نشتی چې د الله د زور مخې ته ودرېږي. او دا کم زور چې په دنیا کې د چا سره دی دا زور هم هغه زورور ذات ورکړی. الله وایي ما ته ځان وسپاره نو بیا به دې په خبرو کې مسلو کې ګرانه مسله نه وي. اوس مخلوق پسې چې لاړ شي بعض مسلې اسانې دي او بعض څه دي ګرانې دي. ته یو کس پسې ورشي یو اداره کې د ملګری او خپل مسلو ته بیان کړي زما دوه مسلې دي یو دا دی یو دا هغه دا یو بدل وکړم خو دا بله موږ ته لږه ګرانه ده دغه زموږ د وس نه بهر ده. رب العالمین هغه رب دی چې داسې مسله نشتی چې د هغه د طاقت نه بهر ده داسې مسله نشتی چې هغه رب پرې قادر نه دی. بل دا چې مهربان دی یو کار ته غواړي خو تا ته دا پته نشتی چې په دې کې زما نقصان دی هغه مهربان یا ته پته چې په دې کې نقصان دی هغه کار دله نه کوي. لکه موږ ته خو دا پته نشتی چې مستقبل کې کم شی موږ
نقصان راي وش سړی دی دا وی وی الله ما سمل دا رکا دا دعا کو ډیرو خلکو په بوله یو غټه بنگلا ډیری خزی خکله موټر یا الله سمل لگا خو غرب ته پتر چې دې مال دار شي به بی دینه کی مال ولا نه ورګي وزور تنی پوا فزان تنی پوا یو شر تدب کی خیر خکاری خو آغا خیر چی تدخ کاری اگر خیر دے بھائی کی شر تد پروت دے نو آغا اللہ مہربان و بچا دے آغا اللہ حکیم دے بخفل کارون کے بار کار کے حکمت دے نو آغا کار آغا مال دلے نو آگا یو سڑے دے بچی نشتی پا مخدا ہوئی اللہ بچی راک او اللہ تا پتر چی کزد دلے بچی ورکم دے دب بچو کی خیر نشتی د دب بچی کزول ورکم نو دیب دیر وزوری دیب دیر ستڑیشی اب چیول اللہ نور کی گور اللہ بی پو دو دیب کنی واللہ یعلم وانتم لا تعلمون اللہ دا قرآن پا بلزی کی وی وتوکل علی اللہ وکفا باللہ وکیلا زن وس پر اللہ تا اللہ پورے دے چی ستا کار ساز تی و ستا وکیل شی چی اللہ ستا کار ساز شو ستا کار برابر ای نو بستن اللہ پورا دے بی زکر چاہو پہر سبندی پوہ دے اچی پہر سبندی پوہ دے پہر سبندی قادر دے اللہ ہوئی یہ قرآن پہ یوزی کی دا خبر ہے کہ اللہ ہوئی چیزی دا خپل مخلوق دیر خپی جنم دا ہر سیز خپی جنم نو بی ہوئی ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير أغا رب سنن بيجني اللو كم رب جي بيدا كري دو هابي خبو عليك ألا يعلم من خلق أچا جي بيدا كري دو لأغا بجني خبر وهو اللطيف اللو إذا دير باريك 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 شيزون اللو إذا ينما او دغشان مهربان دے الخبیر پوہ دے قرآن بلزی کہ اللہ وی یا ایوہ الناس انتم الفقراء الاللہ تسو غریبانان یا اللہ تا او اللہ سا دے غنی دے بے پرواہ دے نو پکار دے چی دا فقیر دا غریب دا محتاج دا کمزور ہے زن وس پاری اگا غنی تا زن وس پاری اگا زورور تا زن وس پاری اگا طاقت ورتا زن وس پاری اگا عزت من زادتا اگر جب ہم تو غریبانا فقیران و اللہ پا محکی تو کل بارکی نورم دیر آیتونی خوب دیبانی با اکتفاو کما دیو سو آیتونی ما ذکر کلو دید پارا چی تو سا تو کل اہمیت معلوم شی چی اللہ قرآن کی زیب زی تو کل خبر کرد حدیثون تیم ڈکتی دی خودلتی او فائدر تا ذکر کما دا توکل سربا اسباب لٹے دا طریقہ منگتا شریعت کھولی دا او اسباب باندی عمل دا توکل یعنی توکل سرسر تکراو نخوری سنگا لکا ستا اعتماد دا چی رزق تالا سوک درکے اللہ درکے خو اسباب بلٹے اسباب بلٹے بچے تالا اللہ درکے غطبہ اسباب لٹے او دیسی بیزا نور دیری خبری اسی او دلیل دو بہت بھی ذکر کم اللہ وی وَاعِدُّ لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةِ اللہ وی دا کافران دا مقابلے دا پارا دا خپل طاقت خدیر کئی دا کافران سر مقابلے دا پارا خپل طاقت سکے دیر کئی پا جنگ کی فتح سوکور کئی اللہ ورکی مومنات بیاو تم وہ اقبل طاقت سکے دیر کے سیدے چیئے مومنان استاس و اعتماد پا اللہ باندی دے خو اسباب بولت ہوئی اللہ برسن امرست کئی خو تاس و اسباب بولت ہوئی اسباب سیدی چی اقبل طاقت جوڑ گئی اللہ وی سورة الجمعہ کی پہ جمعی منظب مسائلو کی اللہ دا خبر کردی دا فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةِ کلی چی لابونس ختم شی دا منزن امک که اللہ وی یعنی کلی چی ازانو شی دا جمعی نو بی آغا ستل خرسول شدی
منتي خو چې کله دا مونږ شو فانتشروا في الارض نبي ابو زمكي کې قوارشي وابتغوا من فضل الله او د الله رزق چې کم تاسو له درکې غوله ټوي به اس خبره کده منزل به سوبزي مزدوري کوي او ځان لرزق لټي نو سحارج بګشتي نشتي وسو ګوره رزق موږ له سوکرا کوي الله راکي خو تاسو قوارشي په زمګه کې دا خوري دي سدي اسباب دي داخل قوارشي وي دي یوزي تلړ شي بلزي تلړ شي بلزي تلړ شي نور دي چې مسلمان دي مؤمن دي دغه د عقیده ده چې رزق ورکون کې ده الله خو د اسباب لټول دي ف د عیسی علیه السلام مور مریم هغې له چې کله الله دا بچی ورکو بغیر پلار نه عیسی علیه السلام او هغه د قوم نه ډډې ته شوې وه یو طرف ته وه هلته بیا هغې ته دا امر وشو د الله د طرف نه وهزي الیک بجذع النخله تساقط عليك رطبا جنيا اخو لري ود قومنا خوراك سخاك وسرمنا نو دلال تربنا وتدوي لي شو تشي تد دي كجوري دوني دوي خو خزوا د كجوري دوني دا وي خو خزوا نو بتا بندي بتاز كجوري روني جي اغه بیا خورا نو سوال داري د كجوري دوني وي خو خزوا ليش نشي او بیا خزه خوزولی شي نشي د کجوري الله بغیر د دې خبرې نه دي له ورکولي که نه ورکولي ورکولي ولې ورته وایي چې ته دا ونه وخوزوه سبب ولټوه تربیت ولکي الله په دې خبره باندې زه ته اسې لاس خو کېده په ونه کنه بس خوزولي خو ته خو لاس کېده که نه په ونه باندې کجوري راولېږي یو سبب خو ولټوه کنه قول الله خبل پیغمبر ته قرآن کوي فإن حسبك الله اي پیغمبر استاد پر سو کافي دي الله کافي دا خبر الله خبل پیغمبر ته کړي دي چې استاد پر ز کافيم استاد زي حفاظت کوما تا بزي د خلکو نه بچ ساتما والله يعصمك من الناس زدي ساتم بچ د خلکو نه کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله وته د هجرت ته پاره په غار کې دروځي پټ شو کړه پټ شو لار باندې چې به سفر کوو دا لارې به بدلولی را بدلولی کنه حالانکه الله ته ویلو چې تا به زه ساتمه نو بیا ولې دا کار کوو دا اسباب دي ولې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خپل رب یقین نه اوس ښه پوره یقین داسې یقین چې داسې یقین د چا نه و بیا هم دا کارونه کړي دي ته اسباب جوړول نو اسباب خو به لټې کنه سره دې چې په الله باندې به مضبوط توکل کې یقین اعتماد په الله باندې درې قسمه خلک دي ګوره یو هغه دي وایي چې موږ صرف په الله باندې اعتماد کړی دی او اسبابو ته ضرورت نشته دوی په غلطه دي که په صحیح دي په غلطه دي لکه عکس چې راغی مسیح نبوي سره اوښ ودرو او ما الله تسبار لیز نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ها وی تر وی بیا ته وکول کپال وی تر اوس ته موټر دی روډ په دیمنس کې ودره سٹارټ چا بي دی بګي خو دی ور کوله د ما په الله مې توکل کړي بني کا سیټ ته ودره شیشه ولو چته کا لا کواله چا بي جیب ته وچو کور تر ځل الله ته وسم اسباب خو جوړ کړي دیم قسم خلک هغه دي چې هغوی ولیاذ بالله اسباب یو قسمه شریک کړي د الله سره هغه هغه خلک دي چې الله ته بالکل یېر دی او صرف ته اسباب مني نو هغه دا وایي که دا اسباب نه وي نو زه به نه وي که اسباب نه وي رزق به نه وي که اسباب نه وي بچي به نه وي دا خلک ګمراه دي او دې سبره ته ډېر ملاو شي چې الله چې یېر دی صرف اسباب سعودي عرب کې مزدوري کوي رزق شتي که بچي رزق شتي که دکاني رزق به ملاوي که ګاډۍ رزق به ملاوي دا هر څه تیر دي چې دغه تاله چا درکړي
دريم قسم خلق كم حق دي قرآن و حديث من دي بوه دي أغوي دا وي وإذا منغ يقين و اعتماد أغسرف بالله باندي دي ها دا غي سر أغوي أسباب لتي خود دا عقيدي چه دا أسباب جوڑون كه ام الله دي نو خبر طول چه تواپشو الله تواپشو اگه استری یه دکان تروانی مزدوری ل. یه کس توی چت توی مزدوری لازم ریزه گذاهم. اگر توی خا پالری تو کل نیستی آن پالری یقین نیستی چی دکان تروانی تو تو جواب کی داوی دا دکانم دا غرب را کرده. دالر هما کالا ما تو جوڑ کلی ریزه کد گذاهم دا پار. نو خبر تو لوا پشوال لات. ہاں او دا دیو سر ازلکی دا دکان او دا دیو پشن چی یو لک دکانون نور شی گنا او طول ختم شی اللہ و بیام مالا رزق را کئی دا با دیو سر عقیدی زکر چی دا سبب ہم آگا اللہ جوڑ کے لیجی یو سبب نبل اگا نبل او اگا نبل یو دروازہ بندی کی بل بکولاوی و ارزقو من حیث لا يحتسب حدیث زینو بدل اللہ رزق در کئی چی ستا با گمان کی بن رازی خو زمانگی یقینونا کمزوری شیوی دی توکل کمزوری شیوی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی و حدیث کی امام احمد روڑے امام ترمیدی امام نسائی امام ابن ماجری طول روڑے ویلو انکم تتوکلون علی اللہ حق توکلی پیغمبر وی وی کچر تتاسو اللہ تزان دیسی سپارلے وی لکہ سنگ چی پکار دا لکہ سنگ چی پکار دا دیسو غماتا استوی پاولا کی درس پاولا کی بین پاولا کی چی دیر خلق ہوئی بلکہ طول بداوی چی مگزان سپارا لے جاتا اللہ تا خو پیغمبر ہوئی حق توکلی زان اللہ تا دیس سپارا لکا سن چی دا سپارا لو حق دیا گا حق دا کی لرزقکم کما یرزق الطیر نو تا سلو با دیس رزق در کولے لکا دی مارغانو لچی ورکی تغدو خماسا و تروح بطانا سار چی رخ پلی جاری نا پاسی نو خیٹے خالی ما خام چی رجی خیٹے خیٹے ڈکے لیکن اتری کمی کمپنی کی دی گور صرف یو انسان دے چی دی دا من ڈیری ہوئی پا آر سب پسی و بتا بایچی بس دی دلوگی نا مرشو دی نور مخلوقات طولو تسوی چکا طولو تسوی چکا بلو رز دی اب تکیم یو دری ورزی مخ کے سہر دیسی نحنی میں بجیوی زبی اترپ پانی تیرے دم پیادا پاغذی دیسی شڑ میدان و سم گرمی و او یو سڑے لگیا دی ٹپکی روڑی دی و آگا ڈکی او وچی ڈوڑی روڑی دی و ریچی و غنم و یو شدہ دی کوتر ہوتا ہو رہا چی بجی گرمو کی لگیا دی اور اللہ جی چالا توفیق پور کی دا نیک عمل آگے بارا طریقہ کے نو خواہ او دا کوتری دا کوتر ہوتا ہم دا غزی معلوم دے چی دا سڑے کل راگا نو کوتری طولی سیٹ تشوی بلکل اخواہوی او دے لگیا دا کار کے جدار سو کلالا ہوئی بہر ہے داری سب دیل سو کر کے دا سڑے چا مسخر کڑے چی دے دل ترازی بدے گرمے کی دوی تو بہر ہے چی دوی تو خورا کی دوی تو دانی ایک چی تستا پر کور کی چی غوا دا یا میخ دا یا بیزی گڑی دی دوی سکر کی سمجھ دوری کی تول اللہ مسخر کردے تول رو دے دکا یو انسان دے جب دے غریب دیر گڑ وڑ شے اوزکیو یو روایت کی دیسی رزید سلیمان علیہ السلام بارک اخو بدلی زناور سلم خبری کول اللہ دا اوی بجب پوکڑو یو زناور دا اوبو اگه با دا اوبو نا وچی تراوتو سبی راگستو خلکو بیا با تو ویچی راوتو اگه ودرو تا پوسی توکو چیزه دا دیر وقت نتاینام تا بار بار دا اوبو نا روزی دا وچی تاو بیازی روزی و بیازی لانکی تا خود دا اوبوی نو دیدی سب وجه دا سی چلی اگه ودرووی سلیمان علیہ السلام تاوی وی دی اوبو تا یو دیسی زناورو لیدلی دی چی اگه دا وچی دی اگه دا وچی دی
خو دی ابو کې پسو شوی دروتې نشي او جوني پاتې دي نو الله دا ډیوټي ما ته ولا کړی دي چې ولا رزق وړم ځکه جوني پاتې دي د دغه زناور لا جون پاتې دي په ابو کې نو چې سو پوری جون شتین دا ډیوټي ما ته چا ولا کړی ده الله چې دلته دا خوراک کړه په ابو کې دنه مئی ته خوراک ملاویږي او زناور ته ملاویږي د اسمان او د ځمکې په منځ کې مرغۍ ته په هوا چې ګرځي هغوی ته رزق ملاویږي او ما ورته ځان داسې مړ کړو چې بس که لوږه ده په موږ راغلې ده نو په الله باندې ځان وسپارئ داسې پراخې رزق به درله درکړي چې ته به ورته حیران شي زه به تاسو ته یو فایده ذکر کړم دا خبرې زما نه ډېرې اوږدې شوې او ګڼه کې ما وي زه به دا باب ختموم بیا به بل شروع کوم خو درته یو فایده ذکر کومه او کدا فایده یوازې تاسو ځان سره وي وړنو ژوند به ټول خوشحاله ان شاء الله عامر ابن قیس رحمه الله هغه به دا خبره کوله وي درې آیتونه دي په قرآن کې درې آیتونه په قرآن کې دي چې کله زه دا آیتونه ولولم نو دا آیتونه زما دپاره کافي دي د ټولو مخلوقاتو نه مطلب داری چې دا آیتونه ولولم نو زړه ته مې سکون او راحت ملو شي او په الله مې یقین او اعتماد پیدا شي او د مخلوق نه بیزاره شم درې آیتونه دي درې آیتونه یو دا دی ګوره د آیتونو ته غوږ کېده هغوی به په قرآن کې سوچ کوو دا زموږ په شان قرآن به هغوی نه وي چې سړی قرآن ولې اخبار په شان وي ته ګوري او پاڼه اړې پاڼه اړې او بیا ښکل کې بره کیږي قرآن باندې مونږ پوهېږو نو څه به دې فایدې راوباسو اولنی آیت دا وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ كَتْسَرْتَ اللَّهَ دَرْ وَرَسِي تَاتَسَ نُقْسَان نُنِشِ لِرِي كَوَلَي دَا نُقْسَان مَقْرَ غَالَّهَ او که الله ستا د پاره د خیر را دو کی نو دیسی سوک نشتی چی دغه خیر تانا بند کی دیتونو تا صرف گوره بس دا ولنه آیت مطمئن اوسا مطمئن اوسا چې الله صدر کوي څوک نشي بندولی او چې الله د باندې تکلیف راوستو نو څوک یې د هغه نه علاوه نشي لرې کولی نو رابطه هم د هغه سره ساته د عامر بن قیس چې وایي زما د مخلوق نه یعنی ځان ته بیزاره کوم د دې خبرو د لاسې هغه بیزاره چې مخلوق په لاس کې څه شتي نه مخلوق زما نه مصیبت نشي لرې کولی او مخلوق مال نقصان هم نشي راکولی چې څوک پورې الله نه یې غوښتلی اولنی آیت دویم آیت هغه دا وي ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده ودأت دویم دا آیت تی اللہ وی وی زچی دا چا دا پارا رحمت غوالم او رحمت پیرا وروما نو دیسی سوک نشتی چی زما دا رحمت دا دی بندن بند کی دیسی طاقت تا چا نشتی او وی چی دا چا نخپل رحمت بند کما نو دیسی زورور سوک نشتی چی زما دا رحمت پا دا بند بیارا نازل کی مخلوق بلا اس کسی دی ایسو نشتی خدریم آیت وورا وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين اللوي بديزمك بندي هر زندسري دا به زنده سری ته یعنی هر څوک چې په دې ځمکه باندې دی که انسان دی که حیوان هر څوک چې دی د دې ټولو رزق په الله باندې دی ویعلم مستقرها ومستودعها الله وایي د هر مخلوق
د اوسېدو ځای راته معلوم دی چې دی ژوندی نو کم ځای کې به وي کم ځای کې به نه وي او په کم ځای کې به مري په کم ځای کې به خخیږي الله وي دا راته پته ده کل فی کتاب مبین الله وي دا ټولې خبرې په ښکاره کتاب کې لیکلی شوي دي نو عامر بن قیس وایي چې ټولې خبرې په ښکاره کتاب کې لیکلی شوي دي نو کم داسې شي څه ناشنا درې ایتونه غوره کړي دي وایي دا درې ایتونه چې زه لولمه نو مخلوق نزان می بیزاره کړی دی مخلوق به څه نقصان ماله نشي راکولی چې څوک پورې الله نه غوښتلی فایده ماله نشي راکولی چې څوک پورې الله نه غوښتلی رزق زما د الله په لاس کې دی هر څه الله په تقدیر کې لیکلی دی نو بیا مطمئن ژوند تېروه ښه په سکون ژوند تېروه امام بخاري په دې باب کې یو حدیث راوړی دی خو څه خوندور حدیث یې راوړی دی هغه حدیث یې دا راوړی دی حسین ابن عبد الرحمن وی زه د سعید ابن جبیر سره ناست وم هغه وی دا خبره وکړه چې ما د عبدالله ابن عباس نه دا خبره اورېدلې ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وی عبدالله ابن عباس وی پیغمبر دا وی يدخل الجنة من أمتي 70,000 زما د أمتنا با أو يازر خلق جنتنا نوزي بغير حساب بغير حسابنا تفصيلي حديث دا حديث خو إمام بخاري مروڑا إمام مسلم مروڑا نور كتابون كمشتي فنور وقتونو كتيسي تفصيل لجي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره وكرا چې ما ته وښویې شوه دا خبره یو پیغمبر به د قیامت په ورځ راشي لس کسان به ورسره وي په دې دومره دعوت کې به ورسره چې څومره خلکو خبره منې لس او بعض به راشي د هغه سره به سړی دوه سړي والنبي وليس معه احد او دې سم ولیدو دې سره ته وښویې شو چې یو پیغمبر به د قیامت په ورځ الله مخې ته راشي او هېڅ څوک به ملګری نه وي په ټول امت کې هېچا یې ملګرتیا نه ده کړې نو بیا د اسمان په دې کنارو کې او په دې غاړو کې داسې ما ته وښویې شو چې یو امت دی خو سم غټ امت دی وایي زه خوشحاله شوم چې دا زما امت دی او ما ته وویلې شو چې دا د موسی علیه السلام امت دی موسی علیه السلام امت هم ډېر دی وی دا غیر بعد امت خو شو زما غا چې هغه خډیرو او په هغو کې او یازره کسان دیسي چې هغه جنت ته بې حسابه ننوت دغه حدیث تفصیل دی اما مختصر ذکر کو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم لاړ او دې حدیث کې اختصار شوی دغه صفات ذکر شوی دي او یازره کسان د څوک ته وي دادی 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 دا کارونه کوي اغه نور وایتونه کې دي سړي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه بیا چیرته ده کور ته کور ته اوس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دعوت طریقه ده څومره ناشنا خبره وکړه او یا زره کسان زما د امت بغیر د حساب او د عذاب به جنت ته ځي الله اکبر و پیغمبر ته پته دی چې دا خو څه ناشنا د دین په تنګان ناست دي دوی به زړه نه کېږي چې ته پوه کېږي دا څوک دي خو بس په دغه ځای ته خبره ودروله بیا لکه کله کله یو عالم درس کې دا خبرو کې وي دا مسله به پرېږدو را روانې هفتې ته نو چې کوم شوق یې د علم سره نو ده به دا هفته بیا نه تېرېږي چې دا به د دې مسلې څه جواب وي او دا به د شیخ صاحب څه وایي او دا به د مفتي صاحب څه وایي او کله به چې کتابونه ګوري کله د نورو علماو نه تپوس دا هغه سړي خبره زه کوم زه ګورې دا هغه سړي خبره کوم چې په دین باندې مینې یو عام خودی سیدی چی ہے کہ یو عالم درس یو کالوم بن کی گئے نا سپروائی نا اس پروائی یو کال خودی نہیں دو خودی نہیں دری نہیں زمان سیدی زک پولا مزدوری کم رزق گٹا ہوں زان لوی سکوال واری خوچی کم سڑے پا دین مئینی دبنی دنی چی یو مسئلہ زائی کی گی نزڑ خوری سم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرو کڑو بیلا خواه صحابه کرام منز که باش شروع شو دا بسیو کی دوست خبره که
اگه یو بگی دوی بازو دوی چی دا به دیس خلقی چی دوی به پا اسلام کی پیدا شیوی او شرک به لسر نی کری بازو وینا دا به خاص خلق اللہ پیدا کری او بازو سوی او بازو سوی خد دوم رو چیت خلق دی گوری چی زن تا نگوری یو دوم رو چیت خلق دی نور گوری چی دا به سوکی او دا خبر روانه دا و روانه دا و مباسه و دشو ایک دن بی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را گئے دا دوی دا خبرونا مجلس نو تا اندازو لگی دی چی دوی دا که باس که چی دا کسان زوب دی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقه دا ملگری بایدی چی پا شوق که پریخ ہو دی لکا کل چی دا خیبر غزال علا مخواد تفصیل بین کرو سیرت کی نو دا شپی دا وی وی سباب از جنداغ چال ورکو ما چاگه سڑی پا اللہ ما انده دا اللہ پا رسول ما انده او اللہ و دا اللہ رسول پا دا سڑی ما انده تو دا غٹا خبر ہے لیکن دا غٹا نده چینا سڑی اللہ و دا اللہ پا رسول ما انده دا خطول ما انده صحابه کرام خوزا تو دا قربان خود دا دیر غٹا ده چی اللہ و دا اللہ رسول پا دا سڑی ما انده وی جی کل سحر شو دا جنڈی ورکول وخرا دا هر یو مخی مخی که دو عمر بن خطاب وی بخفلا وی ما پا جون که دا مشرتیا ارمان چرتنه دکڑه جزا مشر شوی خو پا دقا ورز می دا ارمان وی جنڈا ماتی بیلاوشی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چیلی صحابه کرامو تو که دون هر یو سرکت برکو کماتا وازو که مات آده ناشنا شدی نمو آسو آده سر بازی که اونو و علی بن ابی طالب چی شو یا رسول اللہ خو بیمار دلتا پروت تو اگر آوالی اما اقا بیمار لجندو سترگی زخمی وی گورا اللہ جی چال سور کی کن اگا ایتون چی کم عمر بن قیس وی جرا دری ایتون ای اللہ جی چال سور کی وزا چا پا یو صحابی پا گومان کی دانے دا چی علی بن ابی طالب تو جنڈے ملوئی گی علی بن ابی طالب خود دے خبرنا بلکو سدے بہر دے اگو بیمار دے زکر چی دا کافران و منستا چی کجی گی دے وہ بیماری ستر یہ کار نکی دے سن کجی گی منستا اچھا داوی چی کی دیش ابو بکر صدیق تا ملو جرا ما شہر دے چاہو عمر بن خطاب چاس اگر سرائی رو گوختو اگر یا رسول اللہ ما ستر کی خنید پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لادی مبارکی داگر بودی ستر کی کولا گو رہی اور داگر مخ کی نیم خکار شور اور بیولی جنڈا ورکڑا نو دا پیغمبر طریقہ اوز دا شپی ملگرو تا داوی جی سواب زدی جی کس لجنڈا ورکوم دا شپی بھی تقشن تیرکڑا چی دیو پا شوق کی بیچی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جواب هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون دري صفات ذكر شويد او ببل حديث كي وصل رزي ولا يكتوون سلور ذكر شويد داغ خلق دي چي لچان دم نغواري يوا دريم ولا يتطيرون بدفايلينكي دريم داغن لغي بدن بانی چی داغون لگی یا وسپنا گرم کی یا بلسش گرم کی داغ لگی پخا دا دیرو وعلی ربهم یتوکلون او پخپل ربی زنس پارا لگی دا حدیث امام بخاری دیر تکی دا پار راو لگی اس گورا دا دی حدیث که دیر وضاحت گواری دا ما دا کتاب التوحید دا شیخ محمد بن عبدالوحاب رحمه اللہ دا کتاب شرح چکو لے کتاب التوحید پایی کمار دی حدیث خب پورا تفصیل کرو اس وقت لگ دے اسو منتری لا یسترقون آگا خلق دی چی دم نواری دم دا چانا گوخت گناہ ندا خو غورا ندی دم گوخت ستا ہو چیو چاہتا دوی چی ما دم کا دا کار غورا ندے ہوکو چاو کو گناہنگار دے کا ندے ندے گناہنگار تاسو شک کیے سوک چی چاہتا کہ ما دم کا گنانگار دے ندے گنانگار اچھت کاری ہونا کو خواہ دویم کسوک رائشی پتا بانے زان ندم ہوا چھے لکہ اس تا دیرے کی پروتی کمرے کی پروتی بیماری ملگرے دے پھادر آگا سنگا لکہ پس یہ بیمار آگا دم آنے دم شروع دم اختلے نہیں دم اختلے دا
دغه کې ناراضي دویم بدپایلی نه کوي بدپایلی یعنی چې ته څه شي ته وګورې چې ر دې د لاسه به دا کېږي او دې د لاسه لکه په دې باندې خبرې توحید په کتاب کې شوي وي ښه تفصیل وي د پلاني دا مخې مې ولید هغه سپېره و ځکه اوس وي دوکان ته ګیرا کې نه راځي اولنی وایي سحر کې چې د چاره قرض ورکو دوکان کې نو ټوله ورځ ګډوډي دا بدپایلی ده وایي زه روان وم یو ځای د تور سپی مې مخې ته راغی اوس نه ځم هلته ولې وایي تور سپی راغی مخې ته د کارګه په آواز باندې د ځان له عقیده ده سپی چې وغاپي نو وایي څه کېدو ویلی دي او داسې نورې خبرې نو دا د دې خلکو شان نه دی ځکه چې هر څه د الله په لاس کې دي د سپي غپا به صحیح د کارګه آواز به صحیح او د پلاني سپېر مخ به صحیح او قرض اخیسته به صحیح هر څه چې الله لیکلي دي هلته به کېږي دریم ولا یکتوون داغ نه لګوي د علاج دپاره حالانکه داغ لګول ګناه نه ده ثابت دي حدیثونه دا خبرې ثابتې دي چې داغ لګول ګناه نه ده خو ښه کار نه دی وعلى ربهم يتوكلون خبر رب بنيزان سبار لي اجي تاسو ته غټه فائدہ ذکر کوم د درې کارونه چې دوی نه کوي دم د دې د لاس نه کوي چې خپل رب بنيزان سبار لي هغه دا به بل فائدہ وای اته نه دم نه غواړي شي شو کنه بد فایلی نه کوي دا نه لګي او خپل رب توکل کړي نو بل شانی کا خپل رب توکل کړي دي نو د چا نه دم نه غواړي بد فایلی نه کوي او دا نه لګي دا فائدہ ټول د سد راسه ده ها توکل لاس چې ځان الله ته وسپارو دې خبرونه الله وساتو عقیده مضبوطه ده بنیادی مضبوط دی بل دا فائدہ والا یو حدیث کې دسی راځي چې زما په امت کې با 70 الف او یازر کسانی او 700 الف وسوا یعنی وسوا زره ولا کشو ولاکا نو یو حدیث کی دی او حدیث کی ولاکا تذکیر شوا خا یو حدیث کی دی سی رازی دا اللہ رحمت کو پراخ ہے امام ترمیدی دا حدیث روڑے امام احمد ام روڑے مع کل الف سبعون الفا دا حرو زرو سربا او یا زر نوری یعنی او یا زر دی ابتدائی عدد سو دی او یا زره په او یا زرو کې بیا دا هر زرو سره او یا زره نور دي نو دې سره امید پیدا شي د انسان ښه یو حدیث کې دسم راځي چې د هر زرو سره او یا زره دي او بیا درې چونګه خلق د الله د طرف نه دا به جنت ته ځي درې چونګه بیا د الله د طرف ته دي ښه بل حدیث کی دیس رازی امام احمد روڑے وی چی کلمات دا خبرو شوا فاستزدتو وی ما اقبل ربتو چی یالا زیاد کدا کسان لکا او یازر ابو لگ دی یالا زیاد کا فزادنی مع کل الف سبعین الف وی اللہ وی چی زیاد مکرو دا هارو زرو سربا او یازر ازی دا هارو زرو سربا او یازر ازی وی بیرو ستاسو حساب کوئی چی او یا زر دی او هر زر سر او یا زر چی دا سور لوی مخلوق دی دا با بی حساب او بی عذاب جرد تزی دی دلیسا اسا دلیسا چی اللہ با نیزان سپار لی اعتمادی پا اللہ با نیم مضبوط اعتماد دی ذکر خوی اللہ بی حساب جنت تبوسی ذکر خوی اللہ بی عذاب جنت تنبوسی او دایو فائدہ میں ذہن ترالا اسے نونیت ابن القیم رحمه اللہ دے امام ابن القیم قصیدہ نونیت اگو من شرح کرو جنت اوصاف دا جنت دروازو بارکی من خبر کرو جر جنت سو مغٹی دروازی دی یو حدیث کی دیس رازی چی دا ولا کا کسان 700 الف یعنی وسو زر سوشی ولا کشی کن وی دوی چی جنت تا ننوزی نو طول با یوزی ننوزی اولنی و آخرنی با یوزی ننوزی
نه څه مطلب شو فایده دې سره ووته دروازې دومره غټې چې اووه لکه کسان په یو بیر ننوځي په یو ځای ننوځي دا نه چې هغه ولنی هغه مخکې دی بیا دویم دی بیا درېیم دی بیا څلورم دی نه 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 اولنی او اخرنی دوی به بالکل یو ځای ننوځي د جنت دومره غټې دروازې او لویه بدبخته دی هغه انسان چې په دې غټه دروازه باندې د ننوتو قسمت نه وي دا لوی بدبخته دی چې رب العالمین دومره غټې دروازې پیدا کړي دي او په دې غټو دروازو کې د قسمت ونه شي نو الله دې پکې زموږ نصیب وکړي په دې به اکتفا وکړو د یو باب وویلی شو نن او باقی چې کوم حدیثونه دي په دې کتاب کې کتاب الرقاق کې خو ډېر درسونه او بابونه دي او انشاءالله که الله ژوند راکړو پوره کوو بیا الله سبحانه وتعالی دي زمونږ په زړونو کې په الله باندې پوخ اعتماد پیدا کړي او الله سبحانه وتعالی زمونږ یقین په الله باندې زیات کړي او الله سبحانه وتعالی دې زمونږ ایمانونه زیات کړي الله سبحانه وتعالی دې زمونږ زړونه نرم کړي او الله سبحانه وتعالی دې مونږ په هغه خلکو کې شمار کړي چې هغوی به جنت ته بې حسابه او بې عذابه ننوځي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبب إن شاء الله هذا درسي چې ټول ملګرو ته انتظار دی کدل تدې ک بهر دی په مخه زمونږ نه بل ته پوس کېدو د سیرت درس وکړي او کلی ان شاء الله سبب د سیرت درسي حجۃ الوداع باره کې خبرې کیږي رخصتي حج الودائي حج چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړو هغه څنګه کړو د اغینه با سې شیو بیا کله وفات شیو څنګه وفات شیو د خبرې په سیرت کې پاتې دي او ان شاء الله سبا کوو الله سبحانه وتعالی دې موږ د خپل دین خادمان وګرځي والله اعلم.